السلام عليكم. رازك انا نو اينا اينا نو ټونو مردا بچی ساتلی سلامونه احترامات څنګه تاسو خې جوړ برابر طبيعت مزاج بس د خیره روته زم او زیبی ده او زوره وانیو هنزاته بس دواګان را ته کوي چې خدایم په خیر واپس راولي خو هنزاته نه روان ورکشاپ ته روانیو اګاډی کې چې کم کار مونږ درې هفته مخکې ادولو کنه هغه پکې نن کوم زه نو نن به کې کار کوو ولې چې یونیورسيټي سٹارټ ته نو چې یونیورسيټي ته ګاډه خه پرفیکټ رواني نو بس ټکا ټوکا کار دې د مخکې دغه کې مطلب دې څور ته دې مخکې پایونه आवाज ربون आवाज راځي کنه لکه لګ لګ شان راځي ما ته आवाज بالکل خوند نه کوي سخت مایند کوم نو زما ان شاء الله ابرار استاد له بزو او خسته کار به پکې کو او نور چې سټکا ټوکا کاری ټول به پکې ختمو و ان شاء الله او بل څو شیشه دا سایډ هغه سایډ والا اوس پورې مغمری کې چې خراب او اوس پورې خراب او اوس پورې غما نه د ټیټه کړي هغه به ټیک کوم ان شاء الله او دا خو به پکې ماسټر چوم دا چې کم دی کنه دا زما په دې زړه پروت دی بالکل نو موږ سره اوسې او بلاګ سکپ کوي ما او یونیو تاسو به چې یونیورسيټي ته ولې نه دی تللی یونیورسيټي ته ځکه لاندې وړو کنه یو ډېره سخته ګرمي وه بل کلاسز چې کوم وه پراپر ارینج نو نو انشاءالله منډې نه به پراپر یونیورسيټي ته ځو نو موږ سره اوسې بلاګ سکپ کوي ما او ډو سبسکرایب اینڈ شیر لایک مست بس موږ په ګاډي هم ټرای یو والا و بچا کم आवाज واغې ګټ کو او انشاءالله आवाज به کې بالکل ختميږي او ټول لګیا دی خیره او وی پای به کولاو مارتم ټول کولاو کا سلور وانه شي بالکل ای ون وی گاډه ولی زمو پته نه لیدي کلا کم زه تا او کلا کم زه تا نو دې چې اني ټایم ریډي وی گاډه دا اوس بیک سایډ والا پای چې کم دي سوري ټیرونه چې کم دي دا کولاو وي او ګوري چې سم سره او په دې گاډي کې خزر اعظم دا څنګه ناشته و پکې ته چرته وی الک ته غو بالکل دزان غیب کړی ټول روک شوی ای دا زاړه کسان چې مونږ چا سره غب شپ ته ټول هم نوی دا یو خو خیر زوړ دی ابلم زوړ دی دا بل نوی دی کنه ها چکر باندې تلو اپا چکر تلی وای بس بس ته باقی راځي او خو ګرمي ختمه شو چکرو کیسه غواړي او څلګارو شو سواد تلخ ته تلی سواد کی کم زی ته تلی وای سواد ملنجبا ها کالم کالام نور کم کم زیات ته نه سو سبسکرایب ها تاسو سبسکرایب کړی ها دې ټول دې خدا خو زه دغه کې دې ګوري اکثر کمنټ کوي ها وایا جی جانی نه نه وسه ولی او دا انجن را کولاو کړی دې څه پته نه ني او دا دې پټرول ټول لاړل غا نه دا وبني اخوا فدا وبني دا وبني او دا غي موبلين موبلين خو مال ختم دي غا نه امیر صاحب تو جوړه تازه دا 40 دن نه راغله ها 40 دن نه نه بس مکاو ابرار وای ماته دا مخامخ صرف چې کم دی دا په موټر وې د شپې یو بجه خراب شو او بیا م دکی والي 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 و تم سم مساله و انجن منجن والي او سم مساله نو سم مساله و په خ ډیزل ختم کړی و نو کار دې دلته خراب خلک ډیر بده اچو نه کنه بیا خود راځه دی خو لګو راځه ہاں بیا یار خوش ہے گو تو بتانا خویم ڈیزل وستی ہوں نوخ پونا ہے دانا بس پستکی مستکی کس کڑی ہوں ابرار استاز نے ہم نے ادورہ چھوڑ دیا اور یہ جا رہے ہیں پتہ نہیں اچھر تا لاڑے ہاں جی بس پرزو کا کھاتا پائے را کلاو کڑی جاگا یو سائیڈ والا خو ہر سا پیدا شو زیبی دا سناستے لکا دا یو سایت ته کم نه دا لبر چې کم نه دا خوشو دی مطلب دا بلاندی کې نه نو आवाज به شاته نه بالکل ټوټلی ختم شي او بلې دا شیات کوې دا به بدلو پته نه یو سه کلاوي کلاوي کې نه ډیر زیات دغه شوې د مری کې مولا دا سه دغه ور کړې وي او دې سایت والا لبر چې کم نه پورا ناشته کې دی شي لو رینګ سپرینګ ورته والما او دغه وته کویلوورز وته څنګه نه لګوم چې دې شاکونه چې کم دي برند نیو دي ډېر زیاتې دي چې وته اوسې بدل کوم نو زه مې چې لګ دې شاکونو کې اوچې لګي چې لګ مطلب اخوا دې خوشي نو بیا به ورته ان شاء الله کویلوورز لګوم اوس پدې کې کنفیوز یم چې لو رینګ سپرینګ ورته او لګوم او کنه وګورو چې صدقه شو د انټم پکې
خشته په کې دا به مو تب چینج کوم ټول به سیم کوم. او یا حدا ګړې سبا به مړې ها یا حدا ګړې هند بریک پیرا کاګه استاد وای ما په خپل وخت کې خپل ډریفټونه کړی دي کاری سه ورل کېنه ها ورکا سو اکسلریټر ورکا ورکا کنه بس لیڈی چې کم نه کنه ډیر پنا زکو سرات حال ولاړه ده بده وی چې شاته چې کم بوټان واغې ته وای کنه ا بوټان راواله تعالی کلک دا زیدلینګ کې بدا شی خراب شوی دی اوس د مخ کې ولم چې کو چې دا وګوري او بیا به ولا سامان راوړو د خیره. ابھی هم اس ټایم رش کې مې جا رہے ہیں اور یہ چمٹا دی شیزونو پسے جا رہے ہیں صدر او دا انشاءاللہ فرنٹ والے ٹکو بیک والے چھ کمو دا خراب ہو دی پسے بزو او دا براوڑو مڑا چھ بسارا بالا دا خو بس راوا میں خستو دو میں راوا غستل ہو یہ ہمیں 3000 کے پڑے دو دی یولان دی بلم دے بس دا خیر اخپل واپس دا لیڈی طرف ترارلو والا ډیر اگرانی شوی دا بس په 2.5 سو دی سینا دی دینه په 3 سو والاړه مغه زین په 2 سو والاړه ریټونه ډیر های شوی دی لیدر چې کوم فرنٹ ته دی او بیک والم برانډ نیو دی او فرنٹ والم نوی دی بالکل نوی دی دا والا رګ مال کوم او دیم دام کولاو کا بس دا ګاډی دا حالات دی خو ان شاء الله 2 غنټه پس پر دی بل شان لوټوی چې سرویس هم شي او پالش هم شي بس دا مې ته زکه کولاو کړی دی کنه ما چې دا ټول کار پکې او کې شي دا لیدرې مې درې ورته سفارا صفا کی او هغه شاته الکیان خسته ولګي نو هغه یو مخ کې आवाज او هغه استاد وی هغه زما یو ورو ګاډي پسې تلې دی نو هغه چې راشي نو بیا ودا مخ کې پایا غ خپل ګوري نو دا خیره ما خام مونږه مو شو خو زمون ګاډي سټیل دا سی ولاړ دی دا کدا به سکیږي اخر دا بکواس سره غلط را کړو دې پسې واپس روان یو او بس دی زیت دی ما خو دی ورسې سره بازار ډیر خپ پختو کما خو سفر وکا چودري چودري ورتا کوي ټول ورک شاپ بند دی او زمون گاډه پکې ولاړ دی اوس را ورسې دی واپس بیا هم دومره سخت تړې دی او زم دومره سخت تړې ما کنه د خپو په سر ناست یم کنه او ډیر زیات دی سو دی یو کول زړا ویډیو دی دی تو کبه مړ دا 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 بلیو کاسه دا تا خیره دا هونډا لوګو چې کوم سټیرنګ کې واغه مې مولا ګول اور سره مې یو کپړم واغستا چې کوم پالش والوي او روان یو پنجاب هوټل تل ته به ان شاء الله خسته خوراک کو ډیر زیات وګیم او بیا باغې نه په زو وخت مې خته هر سبا سیټ کو ډیر ګډ وډیو په بد حال یو ایدا او مټر او کیما حلیمو اچار اچار د زویب خوختې ذکر راوخ لګوم دا ور سره دا چار ور سره فری را کوي مطلب فری وی ور سره دې سره مل چې کم نه دا وایټننګ کریم جوړای پته نه لګی دې خو ټوټکې او زه کړی دي کول نه چلو ابي یې جو شادي کرے گا چلا شادي جب کرے گے لوگ اس کے لیے میک اپ شیک اپ بنا رہا ہے بالکل بالکل ریڈی کر لیں شادی کے لیے لوگوں کو گڈ ہو گیا یہ کیا پیمنٹ یہ گائز میں 3000 میں مطلب تیار کر کے دیتا ہوں یہ چھوٹی سی ایک ڈبی ہوتی ہے 3000 میں بنا کے دیتا ہوں ہاں تو اس میں خرچہ میرا اتنا نہیں آتا کتنا آتا میں واضح بات کر رہا ہوں نا لیکن کیوں میں خرچہ آپ کو کیوں بتاؤں خیر ہے مجھے تو بتاؤ نا میں تو اپنا بندہ ہوں آپ کو میں بتاؤں گا تو ہی نہیں بتا رہا ہوں اچھا سب سن رہے ہیں نا ہاں یہ سب سن وہ نہیں ہوں نا تو 3000 میں لیتا ہوں یہ چھوٹی سی ڈبی ہوتی ہے تو ہنس کے لوگ دیتے ہیں مجھے ہاں اور بھی کچھ مانگوں وہ بھی دے دیتے ہیں اچھا گڈ ہو گیا گڈ ہو گیا مزہ مل دے گریٹ ہو جی تھینک یو اور تھا کہ نہ استو او زما چھ کم دغه دے او واش روم تھا تلے دے اور راضی او بیا بچم اور تھا کہ نہ مزہ خیر اذان با فریش کو سے فروٹ وغیرہ وغیرہ لیتے ہیں پھر انشاءاللہ سیدھا ہوں لو جی ہم گھر پہنچ گئے ہیں بس دا خیر کوڑ ته چکم دې مون را ورسیدو او بل دا کنه چې تاسې ستړې ام کنه او تاسې ذلیل شوې ام کنه چې تاسو م کوو بس دا شپې نه زما ټول ذلیل ټوب سٹارټ شوې ده بس ټول د خپل ځان خیال ساتي بلاګ نه خونواله کې شیر کې سبسکرایب کړئ الله پامانه